وإذا قيل لهم آمنوا أو كرجلوا تقولشي إيمان راوري كما آمن الناس لك سنجي إيمان راوري دي خلقو صحابة كرام مردي قالوا نوائدو أنؤمنوا آيامون إيمان راورو كما آمن الصفحاء لك سنجي دي قمقران إيمان راوري دي ألا الله فرمائي خبردار شيء إنهم هم الصفحاء يقنان ديو هم ديو قمقران دي ولكن لا يعلمون لكن ديو فخفلة قمقران نبوي دي دا دو غرطي غرطي ناخي بيان شوي فرمائي كلا چورتا ہوئے لشي ورانا مكوئي كلا او دلتا ورانين مراد سده اسي خو هر گناه فساد دي دا اللہ هر نافرمانی فساد دے و دل تا دا فساد نموران موالات الیهود دا یهود و سر دوستانی بریو کولی زیتا اصلی ملگی دا ہوئی و نو دا ہوئی سر براغل کیناس تلبا خبری اتری دل تا براغلل دا طول تعلقات جو برابر ساتی نو دا فلزان دفارا نو دیو دا ویلش و فساد مکوئی دا سو دا مسلمانان پا جماعت کے امپات کے دا غاڑی او دوستانی ام دا اہل کتاب و سرم دی یهود و سرم دی ندیو جواب سوار کو وی انما نحن مصلحون وی موکو اصلاح کون کیو دا قرآن آیتونا دا دیز رواو رئی او پا نن زمانے ام دا دی پا مصداق بانی چسپانوی پا خفل بیا وی دا گورا دا یهود و دا مسلمان رو میں اس کسی اختلاف دے دیو ام دا اسمانی کتاب منون کی دی او مومنان ام دا اسمانی کتاب منون کی دی اغوی ام پیغمبر منی و دیو ام پیغمبر منی دیو میں از کسی اختلاف دے نمون کوشش کو دا دشمنی کم کو او دا دوار یوزے کو دا طور عالمی نظام تسنگ روان دے دیس را مومنان ام یوزے شی او دا طرفی چی کم دور دا یهود روان دے و دی که مونگ ام شامل شو مومنان ام شامل شی نمون با طول طرفیو کو او تاسو لگ بدری وکے کنا لگ تاسو اعتدال پسند شی اغوی سر منکار کو دا مون چی گز زور آزو صلح راوستل غواړو اصلاح راوستل غواړو اللہ کو فرمائل درو ہوئی مومنان تو بھی خبر شی گوئے فدی خبرو دوکا نشی فدی خبرو دوکا نشی اصلاح نشی رات لے غواری علا خبردار شی انهم هم المفسدون دا مصلحين ندي هم ديو مفسدين دي دا دي فسادية نسل كي ديو شعور دا رأي او بيا يوبرا خبر دا دوية مخ آيت تي دو دو ويلة شي غورة تاسو ايمان راوڑي نو سم ايمان راوڑي او سم ايمان ورطا او خود دا مرد اللہ يو مهرباني خدا را چمتا كتاب را لگلے دے برا غطا مهرباني دا را چمتا پیغمبر را لگلے دے و یواز دا پیغمبر پیغام رسان نده بلکه دی پیغمبر د دی کتاب مطابق جون تیر که عمل او که او دا عمل مونتا نمونه که کسی عمل کوئی یو معیار را تفیل کل او خوده لشو متعین شده معیار دستا شده پار دا دا اللہ بلا مهربانی و چاکو بدام بیگن که را دا خو صاحب وحیو معیارو اللہ ساتلیو نمون خوالشان نشو کرا خو پیغمبرو نمونگا اللہ یو بل احسانو کو دیکھ پل پیغمبر تا دا مومنانو یو منتخب جماعت ورپا نصیب کو اختارهم اللہ لصحبت نبیه ولعقامت دینه اللہ دا صحابہ کرام دا جماعت غور کرو منتخب کرو دا پل پیغمبر دا مرگرتیا دا پارا او دا دیکھ پل دین دا اقامت دا پارا دی صحابہ کرامو فدغ معیار باری پورا ایمان راوڑو معیار خو اللہ و رسول دے قرآن و سنت دے فدی معیار باری پورا ایمان صحابہ اکرام راوڑو نمعیاری ایمان دے صحابہ اکرام ایمانو فمعیار باری پا قرآن و سنت پورا ایمان اگر صحابہ ایمانو ندیو تا ہوئے لیشو ویدا سن دے ایمان دے کل اخواتا کل دیخواتا کل یو طرفتا کل بل طرفتا چکم زی پیداوی نیتا مندے وائے نو که ایمان راوڑی دا دی خلق پشان ایمان راوڑی چیزو تو راو ویلے شی او بار بار با ویلے که لیکن چی ایمان خو آگا دا چکم صحابه کرام راوڑی دے دا دیو پشان ایمان راوڑی دا دیو سوائی وی آیا من کسی ایمان راوڑی دا دیقا مقلا دا چی راوڑی دے او دیقا مقلا ونی وی سب صفحا
د سفیه جمله خفیف العقل کم عقل والا توای کم عقل دا وته کوي ویدا ګور اسلام قبول کړی دی ایمان راوړی دی کنه نو خپل ټول هر څه کاروبار ختم کو دشمنی د خلکو په سر واغستا پلار د دشمن شو زوی د پلار رور د رور دشمن شو ترونه د ورو دشمنان کړل دا ټول څه دا څو د دې دا څه عقل دی مونږ خیالان یو سیاړه خلک مونږ یو ور مونږ خپل ټولې پیسې ته ګورو خاندان بم ساتي قوم بم ساتي ورورۍ بم ساتي او دین به مذهب بم ساتي نو دا څومره ضرورتونه چې دي دا هم پوره کول غواړي دا د دنیا نظام هم چلول غواړي نو دا د بې حیایي چې کوم کلچر عام و وي دا هېڅ ناجایز نه دی دې کیسه بدیت دی دا چې کوم د پخوا نه د زنانو د نارینهو مخلوط نظام او د ډمتوب نظام او د بې حیایۍ کوم نظام راروان وي ګوره دا څنګه ده د ترقۍ زمانې مثالونه دي نو دې کیسه قباحت دی هېڅ خبره هم نشته نو دوی ویې دا ټول هر څه په ځان باندې بند کړل ځان یې د خلکو هم دشمن کړو او مالي لحاظ سره یې هم ځان غریب کړی مالونه کاروبار ټول لاړ ډوب شو نو دا خو کم عقل دي دېرش هېڅ ایمان نه راوړو الله وفرمایل الا خبردار شي مؤمنانو ته وایي دا الا خبردار شي دا د څه لپاره چې مؤمنان درته دوکه نه شي په دې باندې په دې خبرو دوکه نه شي نو د نن سدا زمانې په منافقانو چې سپانوئ چې دوکه کې نه شي الا خبردار شي انهم هم السفهاء یقینا دیو هم دیو کم عقل دی ولیکن لا یعلمون لیکن دیو نه پوهېږي په دې خپله کم عقله هم نه پوهېږي او څوک چې په خپل کم عقلتوب نه پوهېږي دلته جاهل مرکب وایي یو سړی پوهېږي خو په دې باندې پوه دی چې زه پوهېږم نو ښه دی ټیک دی یو سړی نه پوهېږي خو په دې پوه دی چې زه نه پوهېږم نو دا مخیار سړی دی ځکه دی د خپل اوقاتو مطابق دی د خلکو سره وي یو سړی نه پوهېږي او په دې هم نه پوهېږي چې زه نه پوهېږم نو دکې ډېر جهلونه جمع شوي دي یو جهل دار چې نه پوهېږي بل جهل دار چې په خپله ناپوهي هم نه پوهېږي نو دوی دې قام عقل او په دې خپل قام عقل ته پوهېږم نه نو دوی چې خلک چې دا کومې کارنامې کوي په دنیا کښې مې کتته دا قام عقل توب نه مني بله نښه یې وښودله دا هم ځان سره واورئ چې سپانوه یې په خپله وإذا لقوا الذين آمنوا ترجمة والواوري أو كلا جديو ملاقاتك ملاوشي دا أغي كسان سرى چي إيمان لرا وڑي دا مؤمنان سرى ملاوشي قالوا نوائلوا آمنا من إيمان را وڑي دا وإذا خلوا أو كلا جديو جداشي إلي دا مؤمنان جداشي يوزيشي دا چا سرى إلى شياطينهم دا أغي خبرو بشران سرى قالوا نوائلوا إنا معكم منخ بحقيقة استاس والقريو إنما نحن مستهزئون يقينا منخ بديخ الكفر توقي كون كيو مؤمنا نفوت خمدا كون كيو الله يستهزئ بهم الله بس زاد توق ورك ديولرا ويمدهم أو مهلت ورك ديوتا في طغيانهم فسر كشيد ديوكي يعمهون دیو بسر گردان ای دی دیکھ چی کم خبر بیان شو چی کل دا مومنان سر یوزیشی نو سوائی دا مومنان خوال راشی دا مومنان کو وطن کی نو زبرت مسلمان ما او دا خپل مسلمان ای قسمونا دی دا ضرورت نی چی سر دا خپل مسلمان ای اعلان پر ریڈیو و ٹیلیویزن بانیو کی پر لوٹ سپیکر بانی اعلانو کی زب مسلمان ای مسلمان خو پیجنے کی ځکه مسلمان خو سره د زړه خبره نه ده چې ته یې په لوډسپیکر باندې بیان کړې مسلمانی خو څه خاص علامات لري نو هغه چې ښکاري دنیا ته پته چې مسلمان دی او چې دا نه وي نو ته شل زره وایې زه مسلمان یم خو چېرته مسلمان یم خو کله کله خلک یقین کوي نو الله یې مونږ ته نښه وښودله چې د مؤمنانو سره میلاو شي نو وایي زه ایمان هم راوړی دی زه مؤمن یم زه غټ سید یم او بې شماره خبرې زه مسلمان یم ایمان مې راوړی دی او دا او دا ډېرې خبرې